دغه بیړی په خلکو خور منډله د خلکو خوښ ته چې پریچ ور منډې دي فکر نشته ډېر ښکلی حکومت روان دی دا ټول خلک خاندي نوکریانو باران ورېږي هر څه هسې میلاویږي هېڅ فریاد هم نشته نشته ګرانې بس نشته دا زمانه د پوسو کې د غریب سړي د پوسو کې چې ګرانې پته وته ولاړ نن سبا چې د درې ورځې دړیو کې هغه د وړو تروړه به بیا اخلي الله دا مهنګای چې دا کنه دا مو الله په خدمت دی قرمی دی ان شاء الله دا خرڅ نه قرمی دی وکاله او شو ان شاء الله یو دکر بنو ټیم ورکو کار بنو ټیم ورکو دلته کې رسول سر برای په مرکه یو هغه نور بیا خو یو خیر خیګړی کارونه نشته دا غزی عمران خان دا بوګم دا بوګم دا بوګم مګ به شرطم کې به سم نو دا خو الحمدلله دا داسې شو چې یو بیسیک زموږ دا سیستم ان شاء الله ټیک روان دی او تاسو په زر لږ وخت کې وګورئ چې ان شاء الله دا سیستم به موږ واده زما په خیال له سیستم نه چینج کولو د یو بنیاد بیسیک یې خودو کړی و دا نه چې اوس یو شی به په سل روپۍ دی په 50 شي داسې نه شي کېدی دا خو دا بین الاقوامي یو ریټ سي ټوټل ریټ 70 سالو میں نہیں ہوا یہ دو سال میں ہر چیز کا ریٹ ڈبل ہو گیا ہے قریب لوگوں کا سیلری دہاڑی یعنی پر ڈے جو ہے وہ ادھر ہی ہے لیکن ہر چیز مہنگی ہو گئی موجوده مهنګاهۍ کې عوام سوی د هغوی نه تپوس کوو درته ووایه چې د مهنګاهۍ څه صورت حال دی اوړه چینی چې کله الی نو څه محسوس کوئ پریشانی درته بسم الله الرحمن الرحیم پریشانی خو داده چې بازار ته راوځو نو څه شی راخلی ګران دی که نه هر شی قیمت دی یو په زړه بل دی بلکل پرون مې اخیستې پرون مې واړه بولي هسپتال ته نو دوه ډبې مې راواغستل نو 900 روپۍ رانه واغستلې مهنګاوره کې نو والله ولم جا به څوره خو لکه اغه مې ګرانه ما ته وې مې دا تا ګرانه کړې دي کنه نا غوې ګرانه شوې دي نو چې څه شي اخلي هغه سبزی دا او هغه تاسو څه مقصد ته چې کیږي بساله کا تاسو څه یې نو مسو غریبي دا برداشت کو تاسو چې نه برداشت کیږي دا نه ودلې وکړه ګور ګرانه خو د مونږ نه کم ده ودان زره ته وای چې وړا چې نه دی په دې ورځو اغستې سنر خونې ګران دي کار اغستې مې په 1500 روپۍ تر وړه مې اغستې چې نه بسره چې نه خلاصته پاسه په 1500 چې زه زو اپتا غاړې و چرون زو پکې بورې وړه نه شمه غاسته ګران نه دا پرې کور دی او لکه ګران دا ولې نه دا سب وړه خو به هم خورا غواړي هغه خو بدن دا وسایل غواړي او کی بالکل او کرایا دا دې له بل او منګای خو وښته ډېر نو تاسو په نظر کې سب کې دا موجوده حالات ته په کم نظر ګورئ نو سوال واچا سب وړه په افغان به تیر وای بس یو څو نو خو چې ګاړې مزدوري نشته یره تقریبا دا کالو شو چې یره فن دي نشته ده نه مزه یې نشته ده ا بچا سره درته ته وایم مهنګای دا وړه چې ده دغه بحران ده کیږي بس ا سویل بچا ډیره مننه خبردار چې دا خو د تیر حکومتونو هغه فکس چې روان دي او دې سیټ تر ورسېدلو د یو علاقې د یو کور مثال د ملک دی چې تو قرضدار او قرض هم ورکول غواړي او دلته وړو ته چې کوم دی نو وړه او چې وړي وغیرہ دا هم پوره کې د هغې یو لیمټ یو سسټم وي نو هغه نه پوره کېږي دا خو الحمدلله دا داسې شو چې یو بیسیک زموږ دا سسټم ان شاء الله ټیک روان دی او تاسو به په زر لږ وخت کې وګورئ چې ان شاء الله دا سسټم به ټیک غریب خلک خو جاړي تاسو له اول د 90 ورځو واده کړي وه بیا چې دی د یو کال واده شو بیا د شپږو میاشتو یو ټینیور جوړ شو عوام چې دی دا وخت بیخي ذهني مریضان نو موږ واده زما په خیال سیستم نه چینج کولو د یو بنیاد بیسیک یې خودو کړی و دا نه چې اوس یو شی به په سل روپۍ جو دی په 50 شي داسې نه شي کېدی دا خو دا بین الاقوامي یو ریټ سي ګوره دا موږ ته پته لګول غواړي عوامو ته هم دا پته پکار ده چېره دا ریټ څنګه اوچتېږي څنګه کته کېږي پخوا خو به سرمایدارانو هغوی سچن ډالرې به یې خودې وي یو بیسیک شی به یې تړلی و چې په دې کې به ځای سٹیٹ بینک کی بخبل قبضہ کی وہ زمنگ آگا شے عمران خان کو لاؤکڑے دے چی دے ڈالر ہم یا زمنگ تے رزان پتہ ہو لگی قام تے رزان پتہ ہو لگی چیر زمنگ سر سورا پیسی رازی او سورا زی وہ سر الحمدللہ ریمنٹ سم زمنگ دمرا سیوا شوی دی دے بار ملکون دمرا پیسی روان دی چی پیتیر اگست نوالا دی نومبر دا اکتوبر پوری سد بیر بڑا لر رالا دا ریمنٹ سب دا باہر دا خلکو چی کم دلتا بار یا کاروباریان دی دلته کاروبار جوړول غواړي یا نور سره په ډیر مدونو کې پیسې روان دي ان شاء الله پاکستاني قوم به روان وخت خوشاله خبره خان مننه بیا سید رحمان
سید رحمان صاحب سوګی نه ګرانی دا په دې وطن کې کتاب د ګرانی نه خبر مونږ ته ډیر ښه خبر یو بسوار له 100 روپۍ باندې تروړل په 1500 روپۍ شنو دړای دا او دیاړي د غدرې 300 روپۍ دیاړي باندې کوم سکیږي نه کوړ د کرای کیږي بس نو سبا کیږي بس صد د قوم سره ریزلت راوځي جو هغه بس به زمونږ ریزلت راوځي تاسو دا وخت سره نور د بیلونو سره پریشانی د دوا بیل د بیل خدا غا پریشانی د دوا نه غلا ان شاء الله خیر سره لاله ډاکټر لنی ور ولا غلا باندې الله پاک رحم کړي او دا چې د نو وس نور بده کې مونږ سره ویل نه شو نو تاسو غړې دا به کم طرف ته خبر زی دا خو د غریب سړی د وس دا وړا غستل دا چيني او ما په کې وسو اوریدل چې رس په پټ خوش خلک هم ډیر پریشان دي غم دا وړا چيني دا نشي ټول لغه پریشان دي کنه غړ غټوم پریشان دي همو غریبانان خلاصه کې خو کم دولتمن چې نه غدان په جړه جړه ستا په نظر کې سپه کار دی قوم سو کې چې د قوم سو کې جو سنه کې دا عمران خان نسته دا غراغله دي هغه ول اول وی چې تبدیلی برا ولما پاکستان به بدل کما هغه به کما دغه به کما یې سمونه کړه دغه دې په مخه دا ګرانی دا ګرانی دا ګرانی دا نه دا تبدیلی دای نه په ریکارډ کې 160 رخصی دي او خلک خان دا خو دې دا خو ګاډي خو ډېر شي دي کسٹم چور مو پکې دي اور یو پکې دي او بس دا نړه دا زور راوت دي ګرځي را ګرځي نور مزدوري دغه حال ټول خلک پریشان پریشان دي ته ان یو خبره تاسو نه منئ چې خای کړی دي نو کمې خکړی تاسو و خای مونږ دا غریبانو لپاره کورونه ورکوم یې سن نه دی را کړی یې سن ها خوشاله نو هغه ټیم به پاس کو هغه پنځه شپږ څور پې دیاړي دا هغه لا راکې او د بیلونو چې کور خرچې دې پکې صحیح روانه ده الحمدلله شکر دې ته به خوشاله الحمدلله موجوده عمران خان نه د حکومت نه ته خوشاله نو زبا دې یا خوشاله نه په نه بهر ال بیاګه په دې خپل حالت باندې به شو شکر او با ته بالکل شکر دې وکړ دې درته و بجلی بل د پس سونه راځي وړاله چيني س صورت حال دې ژوند ته راو بچا سم صورت حال خوري خراب روان دي موږ کاروبارونه دي دکانونه دي هغه خراب شول کومه لا ډون راغه دا راغه موږ دي خرچې دي سی واشوي دوه جنګ سٹور ته وډو ورکړل دا که څه وډي خو ډول بیکار وډي روز سٹور ته چيني ورکړه په سٹور کې چيني نه ملایويږي کم چې د اهم شي دا موږ ته نه ملایږي بیلونه خورا په زمړی راغلي دي چې سره برداشت کولای نشو دا کور کرای نشو برداشت کولای دا بازار کرای نشو برداشت کولای کاروبارو نشته نه دا ته په تاریخ کې دا ورېدل چې د وړو دا وړه تروړه چې دا په 400 روپۍ شي چيني په 520 دا ما په ژوندګي کې اول نمبر دا وړو ډیر ګران شول موږ د شپږ څو وسه و نیم ساعت اوسو نه چته سیوان ډیر ګران شي په دې وخت ډیر ګران شول دا ریکارډ هر غریب سړی په 5000 10000 20000 روپۍ د بجلی بل راغله ته په سونه راغله په ما په 16000 روپۍ بل راغله اول د میړو په ډول لاغور نه کمو یزبل په گشتون کم ما زه روز په گشتون نه شم کول بیا مې قرض کړي اشته مور کو داخل مې کو نو ما زه نور او د کور کرایند را باندې په خیال کیږي بس 500 زو غټم نه کار دی دا د موږ لوګ دا پکا دی خلکو له بکار چې راوځي د خلکو نه بغیر کیږي نه موږ خلک چې مړشول پوښې خلکو کې نور جذبات نشته سان نشته ایس بګی نشته خلک مړشول نو کراوځي بیا به خنه هر شي هغه ورځ بیا خنه نه هر بشي غلک خبره به زور والی دا نه زما کار دی نه بل کار دی سره سرکاري محکمو کار دی یو ځاغه ځانن کار نه دی چیر بنګ بس دواین ګور ګران شو دا موږ دې څنګه خلکو له بکار دی چې راوځي دا خو بدنګ د برګ چینی موږ ته ورمو راشه په 500 روپۍ چینی کم ځوا وړه موږ په 1500 روپۍ نه شو اغسته سرکاري وړه دي هغه تور دي صحیح ده او شګه پکې تور دي لکه برابر نه دي کنه دوه دوه کړو په خپل ځان راولي و دې خره ګورځه پرې څړې خو به خوري خو هغه نه شو خوړې هغه نه شو خوړې ولې نه شو خوړې چې هغه ته مخې د ارسه دغه دي موږ لګ دي شي حکومت چرته نه راغله لکه ارسه راغله خلکو نو شریف غل دي او شریف غل غزان نه غلو کبل غل غزان نه غلو غریب شړې ته پیدا نو واشه حکومت کی پیدا وا هر یو کی پیدا وا خلک دي حکومت نه راغله کراو دي وجدا خلک دي تقریبا پوښتې وکي کاروزر کاروبار شړې مې تمہاره چول غاړې دا زه بینځه سونه شم غټلې زه بل څو کم زه کرای سو ور کم زه به کور دوړ سوي سم من نه ډېر لوي پریشانی دا نواز دی ولي دا یخنه ولې ما هو زما سين کرونا فرته نه دا نه کرونا پر دې چې دا قدر ته نه سا لا ټوله مولا چيني کور توړې کنه نه یار اوړو خټر ګاندي جی اوړه ګران دی او چینی ګران دی او ګوړه ګران دا دیاړي دي چاللې دیاړي کله یو کله نه دا خرق بسکای ٹھیک دا سبا کی دا دې خلکو له پکاره جوړه وځي او خپل د بوسو کی سوق براوځي خلک نه کم دی او یو قسم نه راوځي زه چې دا په عوام ټول په چمره وته ورځي کی چې موږ سره د حکومت باندې نه روا سره راوځي او ټول له وځي او ټول له انور سره ها
مونږ جو کوشش کوو چې کله ور کله ونه کوم مونږه مونږه کو خراب کړو د دې مطلب دا دی کنه چې کوم مت هر قانون نری گو هر قانون چې جو بس سخت دی تکلیف دی اوس دا تو سو نوړه دا وو سو نوړه شو سوار له سر بوته دا نو غریب جوړ ور کړی پکچان می په غریب دی او پکچس پکې مالدار دی هر څه خدای ورکي خو دوی خو دراتی کار را سره وکړي کنه دوی خو دې تکلیف نه کوي کنه دوی خو یقین به وکړي چې بس یو غریب ثاني شي اغېسته هر سره بس په ټینشن کې دی په تکلیف کې دی خفه دی زهیر دی یاره بجلی بل جو مونږ کره خو اکثر یو بلب یا دوه بلبونه سه برجونه یا څه نشته نو هم زر روپۍ راځي ځکه چې د ګیر نه هغه برید لوی دی یاره جی خوشحالي ده پکې نشته یو خاص پکې خوشحالي یو په دوی هر شی ګران کړو چې نیس رایې نشي اخېستی ګولس رایې نشي اخېستی چې څومره تکلیف دې غریب څه شي دلته غریب شی له ورکړو کنه دومره نه شریف ورکړی نه ول بټو ورکړی نه ول نېشنل ورکړی لکه یوې پارټۍ ول نه دی ورکړی او دا ټوله دا ټول مخلوق چې بده پسې مات شي کنه نو دې مخلوق وی په موږ برحته شي قسم دې یو خاص راته ول ورنکړه والته وره په کټ کې سره غونډیږي کوزي کې سره بوله په سال او السلام علیکم کور ته وړې کنه چینی مې غریبانانو خو بیل لیدلې و دا وړه چې تاسو کله کور ته ویسئ په سوار له 100 روپۍ والې چینی په 520 والې د بجلی بل د بسې راشي پریشانۍ کې مبتلا کوي پریشانۍ که پریشانۍ غریب سړی 600 روپۍ دی اړیو کې کنه دا ما ته وایي چې ځان له پیوړو والې کړه کور کرایه ورکړي که بجلی بل ورکړي که به بچي سبق وایي که سپلای والا وایي دغه بیړې په خلکو خور منډه ده د خلکو خوښته چې پرې چورو منډې پي زما په زړه ډېر غټ غټ ارمان دی نشم تاسو ته نه پیسې دي پکار دي چې درکو دلته په قرض سبا به تاسو بیا زموږ نه غواړی نه نو وړه به په سالې او چینی او ول نه خو مهنګۍ خو ډېره زیاته ده بل د پسې بل خو راپسې ډېر زیات راغلی ډېره لکه زما په خپل لکه دغه 450 روپۍ دی اړې ده ما وځي 1500 روپۍ بل لاغلی نو ما بس د بل نه قرض کړی ما ول ورکړی تا به دې مخ چې دا تیر سره را لوندا د دې خفګان نه دی یو بس د څه ورته وه مننه مومن خان سالا منګای شته کنه منګې خوري کم د داخله خوشاله دي ټول خان دي نو خلک به خان اسی جو نو چې ټول دنیا خپه ده خو څو نه ولې دی هغه ستین نن سبا کی او را دي نو پس وو تروړه ده په 1500 روپۍ نه زر تروړه ده نو ها او چې چینه خو دې دا تا دې مان نو څه وایي چې دا موجوده کم حالات روان دي دا به کم نه دا خو دې نسخان ته بزینو ولاګانې به کوي دا کې به خلک کوي پوښ وي او مدګونه وکيږي دا غو دغه مسلې وکيږي چې سړی د بچي جړې سبب کوي پس پک سو روپۍ دی اړې دا پس پک سو روپۍ کې تو څه کوي بل کې څه 30000 روپۍ دا پس بل لاغلې 30000 او ډاکټر او ډاکټر له خوښ خدې نزولې چې کورونه ده چې کسو کسې جو مال دی لیکي کنه مهرباني درته وایي چې دا موجوده پریشانی دا ټول علم پریشان دي د خلکو د دوه وخت د ډوډۍ توان نه لري کیږي بس یاره ان شاء الله چې پرمه دي چې الله پاک به حالت ښه کړي ان شاء الله چې خبر شي برابر لوډ شیډینګ مسله د خیره ختم شوې ده روډونو کار روان دي د ګیس کار روان دي ترقیاتي کارونو خډر روان دي درته وایي چې دا مهنګایي به ان شاء الله چې دا به موخه وایي چې دا یو غریب دی اړمار د 1500 دی اړمار پسې 600 روپۍ د بجلی بیلی دا رنګ د کور کرایې د وړو تروړې او چینی بیا به کې چې نه لږه کنه مخ کې 18 غنټه لوډ شیډینګ 19 غنټه اوس لوډ شیډینګ ختم شوې ده خامہ خپل خو بس یو راځي او ان شاء الله چې دا مهنګایي چې دا کنه دا به الله په خدمت دي پر امید ان شاء الله دا خان سي نه پر امید دا به ختم نشي حالات بیا به تاسو سکه وای تاسو دا کم د پی ټی آی ورکران بیا به دوی سکه نو بیا به موږ احتجاج کوو خو ټیم خو ورکاو کنه دوکا لو شو ان شاء الله یو دوکا ر بنو ټیم ورکو کال بنو ټیم ورکو الله پاک الله پاک خو شاکی چې کم خلک ته په دوکا لکه رنزوران شو هغه چې د ټینشنیان شو خلک په موصلو کې دا یو ملګری وي چې غلاګانې به شروع شي مرګ مار به شروع شي نو دا خبره کم طرف ته نو نه چې مرګ مار خو نه کیږي او سوق پکې خشو سوق پکې خراب شو د کاروبارونو د چا خاده چا بدو خو ان شاء الله چې فرمی دیو محسن عاجز میرا نام ہے تو میں ایکچولی گوجرانوالہ سے آیا ہوں ادھر اچھا یہ بتایا کہ یہ مہنگائی کا جو ایشو ہے ابھی آٹا بحران بھی ہے چینی کا بھی مسئلہ ہے تو کیسے دیکھتے ہیں آپ لوگ اس مہنگائی کو موجودہ سیٹ اپ دیکھیں جی چھوٹی سی بات اور بڑے سادہ الفاظ ہیں کہ 70 سالوں میں اتنی مہنگائی نہیں ہوا یعنی کہ ڈبل ریٹ 70 سالوں میں نہیں ہوا یہ 2 سال میں ہر چیز کا ریٹ ڈبل ہو گیا ہے یعنی کہ چینی پہلے
پچاس ساٹھ روپے کلو تھی، اب وہ 115 روپے کلو ہو گئی۔ آٹا جو غریب آدمی 35-40 روپے ایزی بائی خرید رہا تھا، اب وہ آٹا ہی 70-80 روپے کلو ہو گیا۔ یعنی غریب لوگوں کا سیلری دہاڑی یعنی پر ڈے جو ہے وہ ادھر ہی ہے، لیکن ہر چیز مہنگی ہو گئے۔ تو میری یہ بتائیں کہ جو بجلی کا بل آتا ہے 500 اور 600 روپے کے دیہاڑی والے کے گھر میں، تو وہ 20,000 روپے تک وہ بڑھا دیا گیا، ٹیکس بھی لگ گئے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ تمام بحران کا ذمہ وار کون ہے؟ میں آپ کو اپنے گھر کی بات بتا دوں کہ میرے گھر میں 3 پنکھے ہیں، 1 ٹی وی ہے، اور مجھے بل کتنا آیا ہے 12,000، اور میں خود ادھر یعنی مارکیٹنگ کا میرا کام ہے، اور ایک آدمی جو دن میں 700-800 کماتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ بجلی کا بل کا آپ کبھی سائٹ پہ دیکھیں 1,000 روپیہ ایکسٹرا لکھا ہوتا ہے۔ یہ گورنمنٹ نے ہمیں تو بہت بڑے یعنی تبدیلی، بالکل تبدیلی آ گئی ہے، یعنی ہر چیز ڈبل ہو گئی، یہ تبدیلی آئی ہے۔ نہیں، یہ جو سوات کے پہاڑ سرسبز اور شاداب ہے، تو اس میں وہ بل انٹری کا انہوں نے وعدہ پورا کر دیا، گھر بھی دے رہے ہیں، لوگوں کو روزگار دے رہے، تو اس سے آپ مطمئن نہیں ہو؟ دیکھیں آپ ماشاء اللہ آپ سارا انٹرویو کریں، کون بندہ مطمئن ہے، کون سے یہ ڈریکٹری لگ رہے ہیں، کس کو روزگار مہیا ہو رہا ہے؟ پہاڑ گنج ہے، پہاڑ گنجی، جی جی۔ انورا سکور تو اڑا چینی چوڑے نو سب پریشانی در تئی کنا ایزی لے اخلی تیرا ڈیر زیاد پریشانی نہ سبا او سڑے جی سار دا کو رو دیو دا سوچ کے جرا دو دا چینی سنگ اخلما دا غڑی بہ سنگ اخلما دا اڑا بہ سنگ اخلما نو سڑے بالکل لگا ذہنی دا ٹینشن داشی گر جی تا ہوئی چہرہ دا موجودہ حکومت زنگ سر بدی پی غوی می کولے تا وی چہرہ دا خسی ٹپ تے زما بچی و پر روزگار شی پخپل دیم سعودی عرب پر خو دو پ بچو دی تعلیمون او کر سو بچی دل نو کران ایو بچی دل ہم نے دا کڑے نوکر کڑے دے ٹول لگدی نی روزگار دی دا او مدنگ خو دی حکومت دا تو کو دا برہ دا انصاف حکومت تے ادو دا دوام کرے چہرہ مون با کیو اسلامی دا نہ کو بگنا ریاست تو نو د مدینه ریاست په دغه باندې د مدینه ریاست نشو د دغه یهودیت ته شو ریاست شو او ډیر زیات خلکو ته پریشانی ده لګنه ده معنی جنہ کای چې دی ریپ کې سونه سی واش ډیر بدریغه دی ډیر بدریغه دی لکه یو نیم کال د دوو کال او زړه به خوښ شي یرا دا لکه کم نمونه حکومت ته او کم نمونه نه بل چې د پسیراش او د سی کولاو کې نو هغه بل ته بیا په کم نظر ګوري بل ده په دې نظر باندې ګورو چې یرا دا دم کوي کوږي ته کپنی کولاو شوی دا یا مونږه حقونه اداره ګناه غا سزا مونږ لا راکولې کیږي انور ما ده به ریپورت د خلکو د مخونه ولې د چا تیر سره ده چا مخونه تور شوی ته به کې رنگ لخ کولای شو نو لک ډیر سکون درتشته سکون خو یو دم نشته کیږي چې یرا دا دې بے سکونی سره شي سکون یو چاتم نشته جی نشته ما یو ملګری معلوم کو چاته سکون دې ستا سنوم درو وای جیاد علی موجوده دا کم بحران چې دی کی ماته تو خوشاله کاری و بری کوټ کی ار سار ځان دی بلونه کم راځي ته مطمئنه نو زه کې نه مطمئن ار سګران نه دی بلونه ګران زمو خو غر کړو ته بای کړو تا اوس ماته دا چلو کو تا یو سو خایم نه خنه خو سی مال خندار زګه خندا سره لو نور مو په دې شو چې خپل له راوستي یو دا ته وایې د بجلی بل او دا په زرګا ورکو کې بیا د وړو بورې غستل بیا د چینی غستل بیا نور سبزیانی د روزمره شیا غستل آیا دا به کم زینه غریب سړی پوره کوي دا دونه اکسترا پیسې به کم بل اول غریب سړی سکے ایس نشی کولے دکانداران ریان نے پریشان دا بکی سنش کنو دیاری مار غریب سوا کی خوبا تو دا تحریک انصاف یو ملگری ہوئی چی مونگ خوشحالی و مونگ دیر مطمئن و دو کالا ٹیم دری کالا نور ورکول پکار غدی بی خوشحال ہے خونگ بی نیو خوشحال ہے مونگ چی کنن دا کسا بار دا سی دا سرائی کزوال غواری کوزو څنګه دا بنګ په دته بس چینج کو پیا چاو په ست طریقه به کوزو دا تیار دا ټول عوام ته کول غواړي چیرې مونږ ته سلاره وخه چې مونږ سه چل وکو تم سلار وخه غنا پریشانی دا استاد پریشان دا دا مرګر خوشاله دی خان دي تاسو نو ما بلال بلال تما ته زما په خیال پر رپورٹ بازار کې مطمئن په نظر راځي دا گرانی چې دا نشته دا خلک درو پي ولی نشته گرانی بس نشته دا زمانه ته پوسو کې دا غریب سړی نه ته پوسو کې چې گرانی پته وته ولاګ تو غریب سړی ولی نه ما تما سه دی غش پک سر پي دیړي مزوري کو نو گزاره به کېنه کم نه جيبه کې ځان به خرچ نه شو پیدا کوله نو کېږي بس بلال سبق او کم طرف تر روان یو استاد څه سوچونه کړی ول او دا کم طرف ترانو هر بس سو وایو اوري تعالی سره درځي او ولې دا حالات داش روان دي دا بخپل سړی نه نو پدې کې بنګ سو وایو نن سبا چې د درې ورځې جوړو کې هغه تر وړو تر وړو په اخلي ته وا ته سر پاین سبا د غړو ډبه دا قریب سړی وکای سا خو ولګي نمري او غړو ته کوم سا چول غواړي سبزي یا سبل سا دا خو چې شابه ته ورس کارو کې دوه کسان هغه دغه پینشي روړې پینشي کوړې تیم عوام ته بوسي وکړو
نور غدي سیالات دے باچا صاحب جی دے ویلو پکې سم نشته دے ہاں وار شه دا غته رسول دے جلا کا خلق په جون ګران کړه دے غوسه کوله سو شین نو سو ګرانی دے رسیات دے بالکل کاروبار نشته دے نو وار شه په زورست اور دے خي اس غم فکر نشته ډېر خپل حکومت روان دی دا ټول خلک خان دي نوکریانو باران وریږي هر ساسي میلاویږي اس پر یادوم نشته سم نشته ټینشن پری دا نوکرو باندې چې دی خلکو له ګرځي وچې څوک راته میلاو شو چې نوکری وله ورکړو خلک اسې سوداګانې ورکوي وړه اسې میلاو شو او زنګ دا صوبه خو ډېره دغه دا ده چې د دوی خو طبیعت ډېر برابر ځکه دی چې دا دویم ځل اعتماد دی ازم خو وزیر اعلی هم د سوات ته ډېر خلک وایي که هېڅ خو چې وزیر اعلی زموږ دی ادا پی کے سکس کو خاص کر مزید پا کورونو تزی وای راشه نو کرای والے خبر ابر روان نے نوم دے سره محمد کرم کار سکے کار خواری مزدوری کو خوش دی حالات خراب نہ جے مزدوری مڑا سا کا روزگار کر یو کل نہیں یو روز وشی ان زور دی بیان نہیں ہاں تھوڑا پسوار نہ سو یہ کل 1500 کل 1200 کل 1500 یار بس خو خدای دې دلته کې څوک سر برابر پر مر کې واغ نور بیا خوریو خیر خیګړې کارونه نشته او دغه عمران خان دا بوګم دغه بوګم دا بوګم مګ به شرط سم کې بیا سم نو خپل موسم دې خو شل زر روپۍ ما بچې کرای کور دې او ور کول غوړې غوړې کور وځه مړی عمران خان چل جائے گا تو وہ مر سر چل دوڑ دوڑ کڑا نے میزبان کے بیا جاڑی کنا زوی گزارا کو کل رہو نہ قرض کل بل نہ قرض ہو اور رے دروازے کو ولاڑی وے راوڑا بل خسی وا 15000 شپک زرا صدور زرا او پے بلا پانی غٹ منافق ہوس دے خویا تبا برباد کی ولر دیگی زین لرشی او نه نه خو نه شریف خو او کلری نه شو بیا بس کوي نو قوم بس بیا ز بغاوت جوړ چې بوینو را سوه مو دغه وځي سوق راغلی دی هغه بس ځان نه پاره وینو ما بغیر قوم نه خیر خیر سوق نه لري دل کوم وخت نه پټو سی بنره والا دی وخت پوره چې پلان کې بوزرا غوم شي الله مزي به والا هغه جرا شي هغه بل نو غټ ګڼ کوي جره د مړی ارمان نه ارمان نه ول الله پر کین نو عمران خان خو جب منافق دی ډوک بوګ انسان دی او من څه نه ورته نه هیڅ مطلب نه کوم شدید مهنګایي د وړو نشواله او د وابډا د بیلونو د زیاتوالي د وجینا عوام په شدید پریشانۍ کې مبتلا دي که یو طرف ته بیروزګاری ده نو بل طرف ته ډیره مهنګایي ده عوام پر یاد کوي چې د موجوده حکومت نه خلیلا راغلي ضرورت د دې خبرې ده چې حکومت په خپلو مسلو اقدامات اوچت کړي او غریب ولس ته ریلیف فراهم کړي د کیمرامین حضرت حسین سره سهیل باچا بریکوټ سواد دی